و سفر مسله څنګه ده، کم ځای نه به سفر شروع کېږي، د سفر مقدار څومره دی، نو دا مسله یاد ساتو. سفر چې د 3 منزلو نه کم وي، 3 منزله د سفر کم وي، نو بیا به مونځ پوره کړي. اوس منزل څه شی دی؟ نو منزل د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په مسلک باندې دا 14 میله یو منزل دی. نو دا چې 3 منزل شي نو 48 منزله سفر ته جوړ شو. 48 میله 3 منزله نه 48 میله جوړیږي. یو منزل 14 میله دی. وس د دین علاوه مخکې بعضې چې کوم دی فقهاو رای دا ده، مسله دا ده چې 3 ورځې سړی پیدل سفر وکړي نو دی چې کوم دی بیا قصر کولی شي. نو 3 منزله یا 3 ورځې. اوس چې کوم د منزلو حساب دی نو هغه ما تاسو ته وي چې یو منزل 14 میله دی. نو 14 میله چې په 3 کې ضرب ورکړي نو 48 میله شو. 48 میله نو دا پاو د پاسه 80 کیلومتره جوړیږي. 48 میله 177 کیلومتر دا سفر جوړیږي. د محققینو علماء کرامو چې د کم میل تعیین کړي چې میل 48 میله دا شرعي سفر دی، په دې کې ته قصر کولی شي. دا زموږ سره د سفرانه موز یو حد مقرر دی 48 میله. نو 48 میله نن سبا چې مونږ کم عام طور سره میل څوک نه پیژني، خو کیلومترو حساب هر سړی کوي. نو د 48 میلو نه 77 کیلومتر 248 میټر او 2 ملي میټره دا جوړیږي. 48 میله نه 80 کیلومتره او 248 میټره او 2 ملي میټره دا چې کوم دی شرعي سفر حد دی زموږ سره چې یو سړی دا کراس کړي نو دی سفرانه موس کولی شي، دی بیا په مانځه کې قصر کولی شي. ټوټلي کیلومتر زموږ سره چې کوم دی د دې نه هغه 80 په باندې 80 کیلومتره جوړیږي په اسان حساب سره. یو سړی به د سفر موس په کم ځای کې یعنی مطلب دا دی چې 100 ورځې به دی سفرانی، نو د دې د ورځو په حساب سره 15 ورځې مقرر دي. یو سړی د 15 ورځو نه په کمه باندې سفر کې نه دی به قصر موس کوي چې د 15 ورځو اراده یې په یو ځای کې د اوسېدو یا د 15 ورځو نه سوا د یو ځای کې د اوسېدو اراده یې، نو دی به بیا پوره موس کوي. نو دا سفرانه